چې دی به دې بوزو دی به دې شهید کو بس بیا هم جنګ ګټو. وایي تاسو کې خالد صاحب څوک دی؟ خالد بن ولید صاحب راغی وایي زیمه. ابو عبید بن جراح ورته وایي رضی الله عنه وایي مزه شهید کوي دي دا مبارک ورته اجازت راته وکړه یا به مې شهید کی یا به خپل 15 مجاهدین را خلاصوم. اوس هم ورسره د هغې غم دی داسې یو جذبه یاره کاش نو ارمان کو خو دعا کوئ چې مهدي اخر زمان راشي لا مو ځواني ده چې دا مټو باندې زور ازماو کو د کافرانو سټونه پرې کو سټونو سره یې لوبې وکړو خو خدای دې د مهدي اخر زمان ظهور وکړي. امین په ټولو وایي. معززو خالد بن ولید صاحب ورسره روان شو یوازې روان دی اس ته پاسه ناست دی یو پاټک راغی دته وایي ښکته کوز شه دی ورته وایي زه عرب یم عربانو ته تاسو د عزت ورکوئ وایي ښځه مخکې راځه یو بل پاټک راغی وایي دلته کوز شه دې نه مخکې اجازت نشته مخامخ د باچا کرسۍ ده. اوس باچا داسې کار کړی دی یو د سونې کرسۍ د خپله پې ناست دی یو د سونې کرسۍ د ته خالي پرېښې ده 15 لکه لښکر دې خوا دی 15 لکه لښکر دې خوا دی. خالد صاحب توره لاس کې ده د امسا په شانې لګی او د دې 10 لکه لښکرو په منځ کې روان دی. دې ته غیرت وایي دې ته جرأت وایي دې ته جهاد وایي دې ته دعوت وایي. ګورئ 10 لکه لښکر دی د هغې په منځ کې خالد صاحب یوازې روان دی یره پې نشته هیبت پې نشته رنګ یې نه بدلېږي الټه په دې جذبه کې دی چې زه په 15 مجاهدین څنګه خلاصوم. کافران ورته حیران ګوري چې دا خالد صاحب دی چې پرون یې زموږ 15,000 لښکر ته شکست ورکړو باچا کرسۍ ته چې ورسېدو اوس 15 لکه لښکر باندې چې تېرېږو هم څه مزل کوي که نه چې ورسېدو باچا ورته خالد صاحب کېنه خالد بن ولید صاحب د دې 10 لکو لښکر میز کې د سونې کرسۍ ته لته ورکه ورته وایي زمونږ پیغمبر سید الکائنات سید العرب والعجم سید الآدم فخر کائنات و موجودات محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم مونږ سړي د سونې نه منع کړي وو ښځو ته تېنه جامې هم جوړې کوي خو سړی به سونه نه استعمالوي وایي زه دا نشم نافرماني نشم کولی زه د سونې په کرسۍ نه کښېنم. وره دې ته غیرت وایي دې ته ایمان وایي مونږ هم وایي مونږ ایمان تېرو که نه. ښکته کېناستو دا د مبارک په سر یو ټوپۍ وه دا باچا ورته وایي زما کسان درځي او ستا د لاسه مړه کېږي دی خبرې اوږدی تاریخ فتح الشام الفاظ دي وایي خالد صاحب ورته وایي ډېرې خبرې نه کوم روغې ته دې راوستیم 3 خبرې مې دي ای باچا تم کلمه ووایي او ستا لښکر والا دې هم کلمه ووایي. دا بعضې خلک هم وایي مونږ دعوت چلو بسترې په سر در په در بستره په سر خورې په سر ګرځي دا هم وایي مونږ دعوت والی یو که نه دا ورځې 15 سیره بنګلۍ د یو ټیم خوري دا هم وایي مونږ دعوت چلو دې ته دعوت وایي. کفر داسې دعوت وکړه د راشد مسلمان دروازه وایي څه به کوي ټکه ټکه لکه څه چل دی دعوت له رالي ولې دا د کافرانو ملک دی دا مسلمانان دي ته مسلمان دروازه وهي چې راشه ولې مسلمان مونځ نه کوي دا مسلمانان نه دي لاړ شه کفر ته دعوت وکړه کفر د دعوت باندې نه پوهېږي جهاد ورسره وکړه غټې سڼې پرېږده غټې برید پرېږده جهاد ته ملا وتړه د کفر سټ پرې کړه اسلام به هله ترقي کوي. ستا پرې دعوت و ماوتو کار نه کېږي ای ته پته ده دا زمونږ خلک دي دی نه هم یاره نشته دی افغانستان کې چې اسلامي نظام راوستو دا د بسترو والا نه دی راوستی دا هغه غټو غټو بریتو والا اوږدو ګیرو والا د غټو سڼو والا ول پټکو والا هغه چې د الله او د رسول په مینه مستو هغه چې بسترۍ لاندې شګه تکیې بالغ بره بسترۍ شین اسمان هغه چې تورو غرو کې به اوسېده دا د هغوی د شهادتونو قرباني وګورئ. جهاد ځان ته میدان دی دی ورته وایي کلمه ووایه وایي کلمه نه ویم وایي لاړ شه ته او ستا د ملګرو د سر ټکس رالیږه وایي ټکس هم نه رالیږم وایي پاسه بیا ما سره جهاد وکړه. اوس یوازې دی هغوی ورته 10 لکه دي د 10 لکو لښکر په منځ کې ورته ما سره جهاد وکړه. باچا وایي دوکه وایي راځئ پې بس خالد بن ولید صاحب دا باچا خو ورسره نږدې ناستو په دا لاسې وله دې سټ نه راتاو کو توره یې ورته په مرۍ کېښه
وای په ځای باندې ودرېږئ ما خو به شهید کې خو ستاسو باچان هم سر قلم وم نه پرېږدم ګورې باچا ورته یې مخکې رانه شئ کښېنئ په ځای ځئ خالد صاحب ته ما پرېږده ستا غیرت مې خوښ شو ستا مې څه خوښ شو ټولو وایي څه مې خوښ شو غیرت کفر په چاپلوسۍ نه ماتېږي کفر په مینت نه ماتېږي کفر د کفر په مشابهت نه ماتېږي کفر د کفر په غلامۍ نه ماتېږي کفر د کفر په طریقو نه ماتېږي کفر په غیرت باندې ماتېږي کفر د تورې په زور ماتېږي کفر په قربانۍ ماتېږي نرم که خالد بن ولید سلطان صلاح الدین ایوبی سلطان محمد فاتح سلطان محمود غزنوي هغه خلک که نن وې نو نن به بیت المقدس د کفر په لاس کې نو نن به د مسلمان وینه نه تویېده نن به خانقاه قبرستان مسجد نه سوځېدو خو خدایه سوال کو چې هغه رنګ خلک راکې پیدا کړي مسلمان کمزوری شو کفر را باندې حملې کوي کفر ته چې ټینګ جواب ورکړي ټینګ هغه غیرت نه یریږي هغه د مسلمان جذبې نه یریږي هغه په اسلام قربانېدو نه یریږي هغه د مسلمان تورې نه یریږي والله که چېرته ځان ته مسلمان وایي که ډېر بې غیرته مسلمان دی چې هر څوک دی دومره بې غیرته دی دومره چې ختمه ده دا اوس څه شی شو ډېر په ادب او احترام دا خپل تقریر ختم کوي خپل هم روټۍ خوړلې مونږ ډېرو کیو تب هم اسلام له ګټه کې تب هم وایي چې زه به اسلام فتح کوم زه مسلمان یم چې پتا د صحابو جنگي کارنامې بدې لګي پتا باندې د صحابو قصې بدې لګي پتا باندې د نبی علیہ السلام د غیرت قصې بدې لګي لعنت دې وي ستا په ایمان او په اسلام باندې تم ځان ته مسلمان وایي چې زه مسلمان یم روټي خلاصه دا د دې خبرې زور ورکو چې ما د دې بسترو والا رد وکړو دا ستا ایمان دی مونږ مجاهدین د ډاګې خلک یو د جهاد والا خلک یو نه د کفر مقابله کې نه د وهابیت د پنجپیریت د شیعیت رافضیت د یو مقابله کې موږ چېرته سرپه نه ده کړې الحمدلله مونږ کفن په سر تړلی دا به دوه نفر نه پېژني کوڅه په کوڅه مونږ پسې سلا ګرځي د سید الکائنات د دین د خدمت دپاره مونږ شپه ورځ یو کړې ده الحمدلله دا دین داسې روټي خلاصو نه دی پاللی دین زمونږ غوندې په دین باندې مینو خلکو پاللی دی الحمدلله معززو بس پرېږدې دا چې هر څوک دی خو ډېر بې غیرته انسان و عرض مې دا کولو خالد صاحب ورته وایي کلمه ووایه کلمه نه ویم ورته وایي ټیکس راکړه ټیکس هم نه ورکوم وایي جنګ وکړه چې دا لاس یې ولې د مرۍ نه راتاو کړو مرۍ نه نو باچا وایي د خالد صاحب مینه را باندې راغله د ده غیرت مې خوښ شو غیرت مې د ده خوښ شو کافرانو ته خپل لښکر ته وایي کښېنئ مخکې مه راځئ خالد صاحب ته وایي کښېنه ورته وایي ای خالد صاحب یو تاج یې ورته ورکو د سوني وایي دا په تحفه کې واله او دا خپله ټوپۍ دې ما ته راکړه خالد صاحب ورته وایي وایي باچا ته کافر د کافر د لاس تحفه مونږ نه اخلو ته مسلمان شه ستا په لښکر کې به د غلام په حیث باندې زه وګرځم باچا ورته وایي خالد بن ولید رضی الله عنک ستا غیرت مې خوښ شو ستا غیرت او جذبه مې خوښه شوه تا زما تحفه وانشته ما ته دې راکړه ای خالد صاحب پنځه قیدیان چې ما تا نه ګیر کړي دي هغه مې تا ته په تحفه کې خطا کړه خالد بن ولید صاحب د لس لکه لښکر د میز نه را روان دی پنځه مجاهدین ورسره دي مسلمانانو چې لرې نه وکته چې وی کته خالد بن ولید رضی الله عنه دی پنځه ورسره مجاهدین دي تاریخ فتوح الشام الفاظ دي صحابه په یو आवाज باندې 2000 صحابه یا 100 صحابه په اوچت आवाज د لا اله الا الله د الله اکبر او په نبی رسول سلام درود او سلام ورسول دا په اوچت आवाज سره ذکر کول په اوچت आवाज درود ویل دا د 100 صحابه سنت ته سنت ګوري
په موږ دې څوک دا تانه نه لګوي موږ په اوچت اواز ذکر کوو دی ذکر ولې کوي نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ورځ مسجد ته راغی صحابو ته فرمایي هل فیکم غریب ای صحابو څوک غریب در کې شته مطلب څوک اهل کتاب در کې شته وایي نه قربان ټول صحابه یو وایي دروازې بندې کوي لاسونه اوچت کوي او ټول وایي چې لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا په زوره ذکر په اوچت اواز ذکر دا د صحابو سنت دی دا بدعت نه دی که دا بدعت وی صحابو به د یرموک په میدان په اوچت اواز باندې د لا اله الا الله چغې نه والي معززو